موږ په حیثیت ګوادر بچاو تیری په حیثیت هرنای بچاو تیری موږ دا ګورنمنټ ته وایو صدا ناجایزا دا ستکم حد کنده استعمال ہے دا قطعی موږ نسو برداشتولی چونکه هغه د یو مظلوما قوم دپاره ختلی دی هغه ځان دپاره هیڅکله نه دی ختلی نو موږ دغه یوه خبره کوو څه مولانا هدایت الرحمن صاحب اور هغه څه کوم ملګری دی هغه دا زر تر زر رها سي ورنا دا خو پور پاکستان کې نن دا د کال سوی دی جماعت اسلامي له طرفه ہو سکے گرد علاقہ با جام سی او دغا سکم موجودہ دلے سسٹم پروت دے کاغا انتظامیہ وی کاغا ہر سو کی آغا ددا میسج و چلے سبائی دا گرد کنچ سنن ولیار دے شاہ و خاص ہو گو رہے دا مولانا ہی دا اترامان پا حق کی ولیار دے دادا شیغا دادا دا شیخا مکمل طور باندی اوزائی دی سبائی مولانا ہدایت الرحمن دا زر تر زر ریلیز سی او دا مولانا ہدایت الرحمن غس کم مطالبے دی اغایم دا غسی مطالبے دی لکز مجھ مطالبے سوئے اغا چشی غاری مجھم روڈ گوش